2015 यो पेर ज मलगिर उसरा तले उमा यो मलगिर में बाइक माने तो मोडन ता मोडन के लगी मा कम गोल्डन हावर चो तो ये तो मा खामी ने लग यो घंटा मखी दा टाइम ची तक की मा यो सु पिक्चर जा बेच को तरा मा यो कतल नो देर जात खंदिर अल्लाह को जमानु ख्वाजा सईद दे ख्वाजगान फैमिली मिंगोर सर में ताल्लुक ते ज पखपल कारोबार कुम हो फोटोग्राफी सर में देर जात शौक ते तसुरान विस्तल नेचर एंजॉय कवल नेचर तसुरान विस्तल वीडियोग्राफी कवल نو بس دغه دغه شوق د لاس دیت فیل تر وړې دم نو یو کس وو عثمان بخاري هغه سوات تر غلې او دغه کار د مړ خوښ شو د کوهاټ نو دغه فوټوګرافي ما وکړه نو زیات تر دغه نه امپرس شوم بیا مې ویډیوز د یوټیوب نه بس ډاونلوډ کول شروع کړل دغه نه مایز دکړې دي فوټوګرافي د پر زبیا بر طرفون ته لګ زیات تر کلام مانکیال دغه طرفون ته زم کم ځای کې چې د هیومن ډیر کمی نو زیات تر زه چې د لینډسکیپ فوٹوگرافی کوم نیچر سر چې کم تعلق کم سامان تعلق ساتي هغه کوم دا غي د پر مخ خپل اکوئپمنت ساتلی دي اس 1 ار 3 فوٹوگرافی د پر یوز کوم سٹل فوٹوگرافی د پر او زیات تر زو موبایل باندې ویډیوګانی کوم کم چې خلک ډیر زیات وخی او بیا سره ډرون دی په ډرون باندې ز کم د 3 منټ شارټي هغه ځاخلم زیات تر چې سره زو کم یو ځګی ته زمګ ډیسټینیشن هغه ته ورسو کنه نو بیا لګ سات لز آرام کوم زما ملګری یا غوم لگ آرام وکي بیا را پاسو نو دا ټول ټایم چې دا فوټوګرافي لور کوم بیا چې سنسټ ټایم نو هغه کې زه خپل انجوای کوم زما فیسبوک باندې 90000 فالوورز دي او انستګرام باندې 13.7 سمثینګ دي کم ټایم کې زما فالوورز نو پاغه ورځو کې ما محنت کوم وسو محنت کوم پاغه ورځو کې ما چې ویډیو ایډیټ کړه تصویر مې ایډیټ کو درې زما دي سي ملګری دي چې زما ما باغو ته ولي کو لغونه رائے مې پوغه ست دي دا ویډیو څنګه دا پکچر څنګه دي اکشن یې زوسم کوم نو مخکیم اقشن خون را کا وسم اقشن خون نا کی یو کس پخپل یو کار نشی کولے گنا نو دابل توئی چلے گا دی ولی دا کار کی پخپل نشی کولے نو ډیر دسی ملګری تیر شی دی وس اغه نیگیټیو خلک ته نو ما دا ځان لګ ریموو کړی دی نو شکر دی وس دسی خلک نشته نو لکه وس نیو کامر چی راځی کنه نو ګور دی خلکو ته سوچ ما کوي ستا یو کار خوخته پخپل کوا پخپل لای کوا او دی خبر ته سره بیخی سوچ وته ما کوو بل خبردار چیزیں مچی نو کل چیتے کن دو سبق ہوئی ددی شیز د فوٹوگرافی او د ویڈیوگرافی پراپر سبق ہوئی فلم میکنگ ہوتا ہوئی ددی پراپر سبق ہوئی اب بیا دی فلٹر آئی شی نو ٹورزم ڈس یو انڈسٹری تک کنا چی بدی کی بجو دیر ترقی ہو کی انٹرنیشنلی جو واڑم پخ پل مانی چی زما دا ورک چیتے نا اگو ڈسپلے کی ہو کمپٹیشن ڈیر زیاد سیوا دے انٹرنیشنلی او نو خپل کوشش وکوم چی زما دا کار نور هم خطر اب تلاڑ شی ان شاء اللہ